تلویزیون کې بنک کار اخته کو دا الله ته خپل خوري کې ته خوروي نه دای خو نه خوري خپل غره ورته کو دا راک پر غلا دا دوبو راک دی راک ته چخوري دا تر ځای جامعه دوه راګونه تر غلې دي دا چوبه نه وی دنه خوري چوبه نه وی بل پر له خوري دا په کده چوي وو پسه ته کور دی دا راک دی ها ها رپورټ جوړ شو رپورټ جوړ شو واسه ولې دې ته غواړې چې دې هغه لا چاپ شي ګوره نه کوي یا دا ډوره کچا شپه نه ښه کولای دی ولا ولته ګره